دا هغه بې درخ کاریږي او دا سره ځنګل لے خو ډیر په خپل لوکیشن باندې پروت دی. کم مرګري نه تلی او ویزیټ وته وکي او راشه چکر مکر وته راولګوي. بس دا ژوند نه دی، دا ډیر ښکلی ژوند دی. او هغه به دا کرکټ کوي او دا ډیر ښکلی خوند کوي که نه؟ دا پکې اوس آبادیان شو دي، هغه سر پورې دا کورونه جوړ شوي دي او روډونه وته وتیم دي. دا بالکل شړې علاقې وې، آبادیان هم دومره نه وي، نه ګاډي دومره وو. او اوس خو ماشاءالله ارزي تا دا روډونه ختم. السلام علیکم، زه یم لطیف خان او تاسو ګورئ زموږ د فیسبوک پاڼه. ملګرو نن مې راوستې داسې ځې تا چې چاته پتم نه لګېږي چې دا کوم ځای دی، نو چکر بدل در کوم، نو چرته ځای مو موږ سره اوسئ. دا نه ماندور بای پاس دی او یو بای پاس ډایرکټ بریم ته وتی دی، او دا بای پاس چې دی نو دا ډایرکټ پیدرې ته وتی دی. نو ډیر ښکلی زبردست روټی جوړ کړل دی او ډیر په ښکلی لوکیشن باندې پروت دی. دا تاسو کدی شي په کې ماشومان کرکټ کوي. خو ډیرو ملګرو ته به پته نه وي چې دا کوم ځای دی، نو دا نوی بای پاس جوړ شوی دی او ډایرکټ بیدرې ته وتی دی. خو ډیر په ښکلی لوکیشن باندې پروت دی او ډیر زیات آبادی پکې مشو ده. بس دا ژوند نه دی، دا ډیر ښکلی ژوند دی. او هغه به دا کرکټ کوي او دا ډیر ښکلی خوند کوي که نه؟ ډیر په ماشومتوب کې دا ډیر خوند کوي. دا دلته به دوه روډونه راشي اوسو. دا یو روډ چې دا ډایرکټ مټی ته وتی دی. دا تاسو کتای شئ کتونکو، دا یو ډایرکټ مټی ته وتی دی او دا چې دی نو دا ډایرکټ بیدرې ته وتی دی. او دغه دا مندور دا غرونه دي او ډیر ښایسته بادیان پکې شو دي. څوک زیونو به کې اخلی د پلاټون لپاره، دا ډېر ښکلی لوکیشن دی. یاره زما خو ډېر زیات خوښ دی، زما خو ډېر ډېر سکون والا ځای دی. او نه پکې شور شرابه شته او نه پکې ټرپک شته، بالکل په آرام باندې روان یې. ټریپک په نسبت باندې ډیر زیات ښه دی. دا پکې اوس آبادیان شو دي، هغه سر پورې دا کورونه جوړ شوي دي او روډونه وته وتیم دي. دا بالکل شړې علاقې وې، آبادیان هم دومره نه وي، نه ګاډي دومره وو. او اوس خو ماشاءالله ارزي تا دا روډونه ختللې او دا ارزي پورې دا ګاډي ځي، هر کور ته ګاډي ولاړلې ماشاءالله. دا پکې دوکانونه جوړ شوي دي خو ډېرو ملګرو ته به پته نه وي چې یاره دا کوم ځای دی. لکه داسې ښکارېږي لکه دا چې ملم جبوي او یا کالامي، ځکه تاسو کتای شي که نه څومره محنت یې کړل دی، دا غرونه یې کټ کړل دي. خو دا خو اوس جمعه دی او دا پکې جومات جوړ شوی دی، ډېر غټ جومات دی. ټول دا ونې ونې دي او دا تاسو کتای شي سمه ملم جبه ده. دا پکې دا کچره مچره دي خلکو راوړي او دا غرونه چې دي ګرانو کتونکو دا یې کټ کړلې، دا مکمل دا غرونه. نو داسې ښکارېږي لکه د سعودي کوم غرونه چې ما ته خو نه محسوس کېږي یاره چې زه په کوم ځای کې روان یم، ملم جبه کې روان یم. دا ډېره زیاته خواري کړله او دا غرونه کټ کړلې. خو ډېر ښکلی لوکیشن دی
کم مرګری په نی تلی نو لاړ شي او چکر مکر ولګوي دا د بيدری بای پاس باندې دا ساغه کلی چې نو هغه بيدره ده او اما خامخ چې دا هغه بيدره ښکاریږي او دا سره څنګهل لې خو ډیر په خولي لوکیشن باندې پروت دی کم مرګری نه تلی او ویزیټ وته کوي او راشي چکر مکر وته راولګوي د سیل ځای دی او ډیر مرګری خواري وکړي ملم جپې ته لاړ شي کلامون ته لاړ شي نو دا بالکل نږدې دی او ډیر ښکلی بایپاس دی سړی ځان له پروګرام کوي نو بالکل راتلی شي بکې مالټي دی